ټکور ټکور حسن دی وینه کې دردونه نیول ټکور ټکور حسن دی وینه کې دردونه نیول تا نه قربان لالیا هر ارمان دی زړونه نیول ټکور ټکور حسن دی وینه کې دردونه نیول تا نه قربان لالیا هر ارمان دی زړونه نیول مطلب مودا نه دی چې خامخا یې ته قاتلې مطلب مودا نه دی چې خامخا یې ته قاتلې خو مړ کېدو چې ستاسو کور ته یې لاسونه نیول مطلب مودا نه دی چې خامخا یې ته قاتلې خو مړ کېدو چې ستاسو کور ته یې لاسونه نیول منظره نن د انتخا د غلامۍ کړې ده منظره نن د انتخا د غلامۍ کړې ده هغې په شا نه کتل تا یې مړوندونه نیول السلام علیکم ګرانو کتونکو ستاسو ادبي ملګری داود شاه درد یمه تاسو خپرونه ګورئ مایار خپرونه مو نن د مردان په سپېڅله خاوره باندې ده چېرته چې ډېر ګران تکړه شاعر د سوشل میډیا نه لږ شان پناه دی خو ولې چې شعر یې داسې دی د کمال شعر لیکي ډېر روان شعر لیکي د دوی دغه شعر زه دې لارې ته هڅولی یم راغلی یو د مردان په خاوره باندې ناست یمه دغه نننۍ خپرونه مو د سلیم شاه کلیوال صاحب سره ده ډېر ګران سلیم صاحب ډېره مینه او هرکلی ومنئ بسم الله الرحمن الرحیم المعنی راغلی دی او دوی ته مینوالو ته به څه ووایو بلکل غوږ دی ښه وایي لکه د پړي ول په ول شوم تا ونه ویل چې دا ولې لکه د پړي ول په ول شوم تا ونه ویل چې دا ولې د بیلتون په جرانده دل شوم تا ونه ویل چې دا ولې لکه د پړي ول په ول شوم تا ونه ویل چې دا ولې د بیلتون په جرانده دل شوم تا ونه ویل چې دا ولې او غمازیان ټوپک په لاس راپسې ګرځي غمازیان ټوپک په لاس راپسې ګرځي ستا په سپینه کوکۍ غل شوم تا ونه ویل چې دا ولې ډېر ښه غمازیان ټوپک په لاس راپسې ګرځي ستا په سپینه کوکۍ غل شوم تا ونه ویل چې دا ولې او ستا په سر کلي د کلي نه راویستم ستا په سر کلي د کلي نه راویستم لیونی زه د ځنګل شوم تا ونه ویل چې دا ولې ډېر ښکلی یار او چا ویل غوښې چا ویل وینې به یې په لپو لپو وسکو چا ویل غوښې چا ویل وینې به یې په لپو لپو وسکم زه د داسې خلکو خپل شوم تا ونه ویل چې دا ولې دا شعر بیا ووایه چا ویل غوښې چا ویل وینې به یې په لپو لپو وسکم زه د داسې خلکو خپل شوم تا ونه ویل چې دا ولې او کن کچکول مې دواړه ستا کوڅه کې مات شو کن کچکول مې دواړه ستا کوڅه کې مات شو را رخصت ستا د محل شوم تا ونه ویل چې دا ولې کن کچکول مې دواړه ستا کوڅه کې مات شو را رخصت ستا د محل شوم تا ونه ویل چې دا ولې او زه سلیم شاه کلیوال د نه په یو ټکي خفه یم زه سلیم شاه کلیوال د نه په یو ټکي خفه یم ستا په مینه کې پاگل شوم تا ونه ویل چې دا ولې ډېر ښکلی دا راته ووایي تاسو چې تاسو د څومره وخت نه شاعري کوئ چې کم از کم یاره د 20 کالو نه خو غالبا 20 کالو نه به مخکینۍ خبرې او کومو مشاعرو ته ځئ راځئ ادبي غونډو سره چېرته مشاعرو ته تللي یې جی تللي حضور راځو دلته مخکې سربن ورته وایي اشمخان په ځای کې هلته مشاعره ده دې کې یو مشاعره ده دې سپیدار کلي کې هغه صبحخان ځای کې کړمار مینه کې هلته یو مشاعره ده دغه حضور راځو او دا راته ووایي چې ادبي ملګري خو به هم ډېر وي استادان مو شته د مردان خاوره چونکې د ادب لحاظ سره ډېره زرخیزه ده دا راته ووایي چې کله مو چېرته خپل کلام چا نه اصلاح کړی دی که نه دی استاد مو څوک شته که نه بس الهامي یاره نشته داسې بس چې څه دلته راځي منې دا هم راته پته نشته خلک وي وزن او بخر او پلان کې یاره که راته پتې بس الله تعالی یې بس په خپلې زمې ورګینې والله که مې دونه هغه ورځ مې ده ته اوس مې په لاره خبره کوله یو کس ناست وم دغه شانتې او داسې د خدو کې دې ګوتې ووالې که نه داسې خوشبوی ترې باندې راغله که نه نو ما ورته وویل مال لکه ګل چې د صدبر کوي خوشبوی لکه ګل چې د صدبر کوي خوشبوی تور اوربل مې د دلبر کوي خوشبوی او د دیدن تږي ته ټول چاپېره ناست دي د دیدن تږي ته ټول چاپېره ناست دي لکه اوبه چې د کوثر کوي خوشبوی او یار راغلی ته چاپېره رنګینې دي یار راغلی ته چاپېره رنګینې دي لکه ورځ چې د اختر کوي خوشبوی او د خوبانو یارانه کې رهبر شرط وي د خوبانو یارانه کې رهبر شرط وي تله راتله مې د رهبر کوي خوشبوی ډېر ښه دی
او سلیم وای په چمن کې ګلان ډیر وي سلیم وای په چمن کې ګلان ډیر وي خو هر یو نه پکې کمتر کوي خوشبو ډیر ښه سلیم صاحب دا راته هم وایي چې ستاسو بذات خود څنګه شاعري خوښیږي یا کم شاعر مو خوښ دی یاره د ما په خپل ځاني کې درته ووایم که نه هم د ما په شان ماته چې جټ غونته کې ښکاري دا علیشان مجبور صاحب نه دی لږ جذباتي شعرونه وایي که نه ډېر د ما هغه ډېر خوښېږي خپل ځاني باندې که نه بل دې دغه کې یو نه مخلص نوم یې دی ښه نه مخلص صاحب نه مخلص صاحب د هغې شعرونه مې ډېر خوښېږي بل زمونږ دلته حسن آباد ورته مشتاق صاحب د هغه ډېر ښایسته شعر د هغې شعرونه مې ډېر خوښېږي سلیم صاحب معیار کتونکي مو ګوري جی ستاسو مزاحیه ډېر ښایسته نظمونه هغه راسره شریک دي مزاحیه ښه باباګانو په درته یو نظم ویمه اخري ارزو یې څه پاتې شي وایي اوس چې شوم بوډانو نور د هر څه ووتمه وایي اوس چې شوم بوډانو نور د هر څه ووتمه یوه غټه اوږده لښته به چرګانو له ساتمه وایي اوس چې شوم بوډانو نور د هر څه ووتمه یوه غټه اوږده لښته به چرګانو له ساتمه وای ښځې راته وایي بابا دې کټ کې سمله ماشوم د انګو کې پروت دی ځان څه دغه زنګوه یوه لښته ځان څه کېږده و چرګان کشي کوه وایي ښځې راته وایي بابا دې کټ کې سمله ماشوم د انګو کې پروت دی ځان څه دغه زنګوه یوه لښته ځان څه کېږده و چرګان کشي کوه نو وایي تېره مې ځواني شوله د زوره پرېوتمه یوه غټه اوږده لښته به چرګانو له ساتم ویل ور چې شوم سپین ږیرې قدر ورک مې شو په کور کې وایي اخوا شټوخېږي څوک مې نه پرېږدي په غور کې ښې ورځې شوې تېرې د باقي عمر په اور کې نو تیر مې شو دوران ګینې جرګو پسې بتلمه یوه غټه اوږده لښته به چرګانو له ساتم ډېر ښه او په خپه باندې ماشوم زنګوم په لاسو کې مې پړی پیلی راته په جام کې وي چینک یې رانه وړی په خپه باندې ماشوم زنګوم په لاسو کې مې پړی پیلی راته په جام کې وي چینک یې رانه وړی نو تودې اوبه په لوټه کې وي بس هغه ورته څکمه یوه غټه اوږده لښته به چرګانو له ساتمه او ښځې ته چې ویمه له امسا زما راواله هغه وایي بار ته دې نو دا نوسۍ هم در سره واله ښځې ته چې ویمه د امسا زما راواله هغه وایي بار ته دې نو دا نوسۍ در سره واله وایي خاوند د خیر راپېښ کې پکې ورځه کې وتمه یوه غټه اوږده لښته به چرګانو له ساتمه او سلیم شاه کلیواله د سپین ږیرو قدر کم شو سلیم شاه کلیواله د سپین ږیرو قدر کم شو لږو ته به ښه وي ګینې ډېرو باندې غم شو نو د پلار او د زوی جنګو په یو لاره زه راتلمه یوه غټه اوږده لښته به چرګانو له ساتم دا خواښې انګور څه وي یو بل ته که نه وایي په نه خبره باندې خور کې وایي په نه خبره باندې کور کې څه جګړه شوه وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه وایي په نه خبره باندې کور کې څه جګړه شوه د انګور د خواښې نه خفه شوه وایي خواښې خبره ورته یوه کوي انګور په جواب کې ورته دوه کوي خاونده دا خلک لا څه کوي نو الله دې خیر کې ورته ګرانه ګزاره شوه وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه وی خواښې ویلې وینګورې ویلې خواښې مورې اوس به د ما کانو ته ګورې زه دا دی لاړم په سرتورې نو کوڅې نه ووته غوسې نه سمه سره شوه وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه وی خواښې ویلې مکوه باسو د لبمات که مخ پې لاسو وی خواښې ویلې مکوه باسو د لبمات که مخ پې لاسو وی خلک خبر شو له خبره ډنډوره شو وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه وایي چې خاوند یې راغلی مازدیګر او په کور کې ولید د اختر او زخمي شولې ځیګر بیا مور ته وایي شابه وایه ښځه څه شوه وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه مور ورته وایي توبې وباسه ښځې دې جنګ کړی دی ماسه ورپسې لاړ شه شابه پاسه کور ته یې راوله د دې نه څه پیدا شوه وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه وایي چې د مور نه واورېد دا ګفتارو وایي چې د مور نه واورېد دا ګفتارو کور کې ذره نه شو ایثارو د سخر کلاړی په رفتارو نو هلته دیره شو د خپل خواښې ته یې خوږه شوه وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه وایي انګور په جړا شوه خپلې مور ته وایي ټینګېدی نه شم ظلم زور ته وایي په مرګ به لاړه نه شم کور ته وایي خواښې وښلې ملوره هم ورسره شوه وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه او مور یې څه وایي مور یې ورته وایي مور یې خفه ده اده زیاته وایي پښتو بچو کې شو وایي مور یې خفه ده اده زیاته پښتو بچو کې شو میراته وایي بچیه څه مې ویلي تا ته وایي کور ته یې راوله د دې نه څه پیدا شوه وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه وایي چې سوچ وکړمه قدیمې زمانې ته داسې اشعار مې راشي خولې ته وایي تېر شوی وخت نه راځي بېرته وایي توبې وباسې خلک اخره زمانه شوه وایي د انګور د خواښې نه خفه شوه چې سوچ وکړمه قدیمې زمانې ته داسې اشعار مې راشي خولې ته وایي توبې وباسې داسې اشعار مې راشي خولې ته
تیر شوی وخت نه راځي بېرته وایي توبې وباسئ خلک اخره زمانه شوه د انګور د خواښې نه خفه شوه وایي پخوا به لس کور یو کور کې و ځکه به هر سړی په سور کې و ساګ او سوکړک به پروت په شکور کې و نو سلیمه نشته هغه مینه اوس ړنده شوه انګور د خواښې نه خفه شوه ډېر حقیقت دی ډېر حقیقت مو پکې بیان کړی نور درنه ساورو داسې مذاق به هم پکې که نه وی د اغیار سره ولاړی په دیدنې زړګې ټنډه کې وی د اغیار سره ولاړی په دیدنې زړګې ټنډه کې خو ما چې کله وینې کور ته منډه وی د اغیار سره ولاړی په دیدنې زړګې ټنډه کې خو ما چې کله وینې کور ته منډه کې بس زه ورته یو توره بلا ښکارم بس زه ورته یو توره بلا ښکارم چې نور ورته ونیسي نو بس مخ رانه په څنډه کې او دومره سړی نه و خو بر دې راته سړی کړو دومره سړی نه و خو بر دې راته سړی کړو لاس یې دواړه تاو کړي د هغه ځای ته لکه یې جنډه کې او مال زه به ورته نورې خیرې نه کوم مال زه به ورته نورې خیرې نه کوم وایي شا کلیوال رب دې په سره جوړه کې کونډه کې او بیا وایار زه به ورته نورې خیرې نه کوم مال زه به ورته نورې خیرې نه کوم وایي شا کلیوال رب دې په سره جوړه کې کونډه کې او بیا وایي چې مې د تورو زلفو وارو ته رانلې چې مې د تورو زلفو وارو ته رانلې زما تا ته انتظارو ته رانلې چې مې د تورو زلفو وارو ته رانلې زما تا ته انتظارو ته رانلې او تړ مې شونډې میراب زه نه سپوږمۍ مخم تړ مې شونډې میراب زه نه سپوږمۍ مخم دا شینکۍ خال مې سردارو ته رانلې او د رنجو خال مې په غونډه زه نه پروت د رنجو خال مې په غونډه زه نه پروت د سرو شونډو څوکیدارو ته رانه او د ځوانۍ باغ مې سمسور شو ټوله ګل شو د ځوانۍ باغ مې سمسور شو ټوله ګل شو ټول وجود زما بهارو ته رانه او سلیم شاکریواله بد قسمته سلیم شاکریواله بد قسمته تا ته چا کړې هزارو ته رانلې تا ته چا کړې هزارو ته رانلې ډېر ښه دی یار ډېر ښکلی نور څه به که نه وایي زما تا پسې جبۍ شه مړې خیر دی زما تا پسې جبۍ شه مړې خیر دی خو ته لږه شان مسکی شه مړې خیر دی مړې خیر دی زما تا پسې جبۍ شه مړې خیر دی خو ته لږه شان مسکی شه مړې خیر دی او په هوا یو ورځ زمونږ کلي ته راشه په هوا یو ورځ زمونږ کلي ته راشه د کوترې شان مرغۍ شه مړې خیر او زه پتنګ یم ستا د مخ په تماشه یم زه پتنګ یم ستا د مخ په تماشه یم ته د ګل غوندې غوټۍ شه مړې خیر ډېر ښه دی او تا چې کم نازونه مخکې ماته کړي تا چې کم نازونه مخکې ماته کړي لږه هغه شان تنکی شه مړې خیر دا شی خو بیا ووایه تا چې کم نازونه مخکې ماته کړي لږه هغه شان تنکی شه مړې خیر دی او که د رنګ د کشمالي په شانتې تور دی که د رنګ د کشمالي په شانتې تور دی زما مینه ستا لونګۍ شه مړې خیر دی که د رنګ د کشمالي په شانتې تور دی زما مینه ستا لونګۍ شه مړې خیر دی او ټوله شپه د تصور په تار کې پیلم ټوله شپه د تصور په تار کې پیلم په رښتینې دا مرۍ شه مړې خیر ټوله شپه د تصور په تار کې پیلم په رښتینې دا مرۍ شه مړې خیر ډېر ښه دی او ستا په غم کې لیونی سپلنی ګرځي ستا په غم کې لیونی سپلنی ګرځي د سلیم د زړه پټۍ شه مړې خیر ډېر ښه دی ډېر ښکلی نور څه وی ما خو کړی و قسم د محبته ما خو کړی و قسم د محبته راته جوړ دې کړه بیا غم د محبته ما خو کړی و قسم د محبته راته جوړ دې کړه بیا غم د محبته او محبت کې زه ناکامه یم راغلی محبت کې زه ناکامه یم راغلی دا زما نصیب دی کم د محبته او را سپاکه مینه وکړه زما مینې را سپاکه مینه وکړه زما مینې مه مې سېزه په ستم د محبت ډېر ښه او دا زما زړه لیونی دی په خود نه دی او دا زما زړه لیونی دی په خود نه دی چې دی بیا ګرځي په چم د محبت دا زما زړه لیونی دی په خود نه دی چې دی بیا ګرځي په چم د محبت او دا د زړه بابونه هر چاته ورخیمه دا د زړه بابونه هر چاته ورخیمه پیښ پې نه شو یو قلم د محبت ډېر ښه دی
دا د زړه بابونه هر چاته ورخیمه پیښ پې نه شو یو قلم د محبت ډېر ښه دی ځکه هر چاته په ډکه خوله خندېږم ځکه هر چاته په ډکه خوله خندېږم د سلیم دی هر قدم د محبت ډېر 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 مزیدار ګرانو کتونکو تاسو په معیار خپرونه کې شاکلیوال صاحب واورېده یقینا چې که مزاحیه نظمونه واړه او که شعرونه خو هر یو کې یو خپل رنګ او جدیدیت او مطلب پکې پروت و ډېر د علم او د پوهې نه ډک شعرونه زمونږ د معیار خپرونې به همدغسې جاري او ساري وي تر دې دمه ورکوي کوربه داود شاه درد او ما سره ناست ابوبکر ماشوم له او زما همکار عثمان لا چې ما سره ډېر ستړي کوي تر مردانه را سره رالی اجازت په خپلو دعاګانو کې موږ ټول یاد ساتئ د الله په امان